د پاکستان او افغانستان تر مابین د چمن پوله د تجارت په مخ خلاص اسپا چې نن دوی مورز د تجارتي مالونو څخه ډکی لاري او ټرالران د بابدسي او څنګه د پوله پارولو په محل پلوې کچه سره روان دي دل کېدل. دغه سرحدي پوله د تیرې میاشتې پر 10 تاریخ باندې هغه وخت بند سول کله چې د پیاده خلکو د تګ راتګ پر بندیز باندې عام خلکو احتجاج وکړي. سپاسته دغه احتجاج د دواړو طرفو د سرحدي ملیشا او ترمابیز نښتې وسپې. دلته پاکستاني سرحدي ملیشا ځواکونو د یو مشر رخلي چمن پوله پرانستلو پریکړه حکومت پاکستان کړې ده چې هم به نیټو سپلای افغان ټرانزیټ شیډ او د صادراتو او وارداتو په مخ په پونه کې شپږ ورځې دغه پوله خلاصوي. خود خالی په ورځ به پیاده خلک رفت آمد کولای سي. یو ځايي تاجر اجم محمود خان اڅکزي د چمن پوله د تجارت په مخ پرنستلو باندې خوشاله دی. دوی وای چې اوس هم پر پوله په سوونو یوازې د ترانزیت کانټینران ولاړ دي د پوله پارولو په انتظار دي چې په دغه کانټینرانو باندې د شپین کمپنۍ او د حکومت پاکستان د هرې ورځې جرمني هم روان دي. د شپږ میاشتې الوړ دلته پرور دی امرا چې ټیکیشن د اگر پر مر شروع دی په کربور پاربور په مش توانیان کړ د ورځې خالي دی امرا چې ته وګوره خالي پر دی لاندې ولاړ 15 14 کړو ته د ورځې مرته د امرا پر مر تجارتان شروع دی مر مالونه ته باز دل مرو ته باکو دا دی ولاړ مر د ګورمنټ د اپیل کې روزانه 15 14 سو کارټنر د لوډینګ ال لوډینګ مالونه اخو دا خو امپورټ ایکسپورټ لکوا نو دا زموږ مالونه پر مخ سي د توان مزید مش خلاص اسمت لاند ورځي یو بل تاجر دی. دی وای چې کله هم پر پوله اسانیان نیو جوړ سیوی تر هغه بد دواړو دولتونو تر مابین تجارتي اړیکی په کال کې بدسنګ او 15 ارب ډالر ته رسیږي. مشکې دی ویلو چې مش 15 ارب ډالر ته ټریډ رسو او زموږ چې دواره بو موږ د بالا حکم صدا خواسي چې دی یو پیرا د دوا کال سه یا دونیم کال مخ کې ریکارډ راو غواړي چې پر تورخم پر چمن باندې ایکسپورت سونه تعداد باندې روانو او امپورت پر سونه تعداد را روانو. زموږ کومه سریا گاډر پتری سیمټ پیکشنری او کباړی سامانونو شاب افغانستان لکلل دا ډیر غټ تعداد باندې روانو پر ډیر غټ تعداد او هغه ډیر کم سو یو بیا په دوا کال کم سو بیا کورونا د لاسه مخ له بارډر باندې نو وش کم ټریډ د پرون راځي لسه وړي د پرون راځي کو ټریډ سم روان دي نو وس مخ تر روان وخت موږ د حکومت صدا خواچې دي د تور خمو چمن وپن د پاکستان او افغانستان د ګډ صنایعو د خوندې د پاکستان لخوا مشر زبیر موتی والا او پاکستانی خبر رسنۍ ته دا ویلی وو چې حکومت پاکستان او شپین کمپنۍ د پاک افغان ترانزیت پر کانټینرانو باندې ډیمریج او ډیټینشن په نامه جرمني دی وبخشي چې د په وینا دغه دا وخت پر یو کانټینر باندې په لکونو روپۍ ته رسیدلی دي چې د کووېډ 19 کورونا عالمي وبال وجه د چمن او تورخم پلي بندي وي څنګه دغه مالونه انتقال سوي وي. خو تر اوسه حکومت پاکستان په دې لړ کې څه قسمه عکس العمل نه دی ښکاره کړی. خو حکومت پاکستان هر وخت افغان حکومت ته دغه ژمنې ورکوي چې دوی دواړه طرف ته تجارت په سالانه کچه 15 ارب ډالر تر رسولو پر پر کوشش کوي څو دواړه طرف تجارانو ته بدوی پر پولو باندې اسانیاني هم جوړوي. نعمت الله سرحدي وی وی ډیوا چمن.